دوسة يا تعال أخريوة. ولا نحكي ولا نحكي ناسي منا تاو ولا سلا كورنا كيف يزار لابنه يا غار كذي لابنه يا غار كذي جال داي و تو تيانا بكي ساتلي ومخكي و يوغو بكي چوكرا دا غنده کاندې کړې وي په غوښونو باندې سرویو کې کړي وو دا پکې پوسه سي په غو باندې ولګوه سیم باندې شروډه کېږي نه دا څه کوي وخت خونه دا لکه ګاډه واډه اوسې سي کوو مرغې ولر وایو مرغې اے تو تیان واسې نو شو خو دا کمره لګه واډه نو جال مال خطکی ویسے کہ وچ کم دے اپ شلی دلی دی کنا دا دا ویسے لگ پ تور نو باندے مندا وی کنا بے ولا روغ جوړ خپل روړو چې مکا مر سبي په کې زکه چې پداس کې خو تو تیان وزي دکې دا خزان چې لګوې دا غا دا پکې پوسه سي په غو باندې ولګوا سیم باندې شروډه کیږي نه خو چې کم یو کریک وي کنه اوې ته یې سي کې تو تیانو ولا بس یې سي وجوړه راوړو پوه شو دا دا مونږ وړو کې غوندې پنجره اور دکې مونږ اوس چې کم دې دا کم سروي دي دا پکې پټاو او دا غټ سروي کې ملګا تخته وته لګو او دا وګور اختر خان غریب په لګیا دی سبوی نه ګرمیم نه او بس خې لګیا دی خټه ځان ته یخه ده اور او پوس خو چات مت صحیح ده کنه اے چات رڑی ده بوی ګیره بوی کی ہونا نه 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 چات صحیح او هغه لرګی لرګان تیرې سکه چات صحیح لرګی ته روي څه کوي مطلب څه خوري خوري لرګي وته کې ولګو او ولا خزانچی نه ده خزانچی دا وته په تور کې رکولې کې اسې بیل بیل یو وته په کونج کې ولګوي او یو وته هم داسې په بل کونج کې په بل کونج کې دا وي خونه می خونه یې صحیح کړه څه خوري څه څه خوري راشي اگر مالا نه والته اگر مالا مې ونه کاته خزای په خیدا وګ صاحب باندې چې ګل لیو کوو به لیو را بیا راوړ پاس وای شو دا جال دی او تو تیان هم کې ساتلی و مخ کې او یو غو پکې چوکر دا غوندې کاندې کړې وي په غوونو باندې سرویو کې کړیو او دا اوس په اختر خان لاګې نه اوسه غري په لیپ مرموتې دي او دا ټول هغه چې کم نیم سیړې دی دا دے ٹول غریب بند کر لو او آغا سیڑی را پات دے او دا خیرہ چوشی بے بے خیرہ کے چونا کو او اب لڑیو میں خیرہ سرام کسرا گورو دو گورا ون زانے لڑلا دے غریب دلے وہ چھے پیرے والا چھے را والو پیلے والا تو تیان نا والو اوارا تو تیان را والو پیلا او دا کیوے شکم دی دا غاٹ سروائی شکم دا دایب تشی بندو کامیو آغا کدا دی وی پکی دا کہ تختا ور کام مانگی د کی خا سروی سروی پکی جوړ کو راندی ها مطلب ما نه پکی سر نند پټشي ونور پکی غشي باندې وی سروی پکی وی ها به موږ اور کولم دې شي و مانګول چې کم دی اسی لک سور رنگ را او ویر کو کنه چا سر ګرنګ ول راوړ شي سور شي نو به ویر مزدار لیدې شي خدا چې کم دی نه دا دیلی دا غزینم ندی تا وګرا د مل از خولی کې کنه او خاطر په خولی ولې مطلب چیلتا مطلب منګور منګور شنه شي ورتلې دا مکمل چکم دی دا یو ټول صحیح کې و سروي ما سه دوباره کوشش پوګا کنه څنګه چې دا ساتین او خیال وین مکمل کوي څنګه چې شویر نشي منګور منګور کنه نور زناور پیشو میشو اویر نشی دا وی ټول مکمل دا سرویس کوم دی بندوی
دلې وزله بیلډینګ ویری راوړم بیلډینګ ویری او دا غنی دا ټول مکمل اسب کې تیر کی چې پښو مشونه ورشنه په مان کې منګور دنه ونه مده به سه بند وي دا دا به سه بند وي دلته کولا پیرا چوي دا رنگ کولا او دا اوس فلن تا کار شروع کړه دا ختم کا ان هغه ټیکاله غزي مړې زړي ارا ټول کا د موږ سره مخکینه توتیانو هغه پاتې و موږ او ته هغه شوله کوترو ته اگلی مریا پاتې یو خو یاداشې پاتې دا وګوره ته سر ته واشه وګوره آینه مقابل زم دی دا مخکا ټول کوی دا زین سره ټوله جوړ کا دا او زه به مزګر قسم چې څنګه جوړ کړم څه کوي دا جوړم نو نن دات شیلې جوړه وی شیلې جوړه سماړه نخ کپې ما ولا نخ کپې مدا سه نخ کې ولا خو چې زنه تشپونه ولا مرغي ښه ٹھیک ده کنه مرغي په ما ولا ځکه چې ګناه ده اورې دا وسوګره دا بل شنه شي جوړو لنده چې کوم نه لنده خ زبردست جوړو لږه او شیطان نه شي دا لبر نه چیرته وو دا مال واستر په 20 روپے په 20 روپے چیرته وو چوک ها دا خو ته ډېر ځات تاو نه کړل یو لبر دا نصیب ودا باندې چې هغه نو مرغی چې منه ولې سره خالي نخ په ولا خا زګا چې ګنا ده نه یخ سمم ده چا سره ابو چوي چې پښو غانې ولا نه نه ما ولا پښو غانې چې نه ولا ها ګنا خوش چې مرغی و خوري و چې سیل په ولا نه نه مرغی ویره ولې ګنا نه چې پښو ما ټوټي وکړنه چې راولې اې چېبنه ولې کنه پوښه بس موږ چا نه وختر خان لګی دی واغه چې خوله جول جوړ کینو شې نه ور شړی پښو می شول راشي خالي ما سره دپې کوه چې خالي تختې دی اورې زکه چې بیا موږ چې کوم ویور دی کنه او ویډیو کې سی و تاسو زنه ور ورونو بیا خپکیږي پوښه جوړه شو دا و جوړه شو دا باندې وسنخ کې وشتای شي دا سره وته دا مشته دا خو ډاب سره وته که څه لابل د پینو تللې پر دا اوسه یې تل خړې و ولا نه خ کوله نه خ نه سي منه تا ولا سره کار نه کوي زار لبونه یې غار کړی ها لبونه یې غار کړی دا هم مس پړه سي دا و مونږ نه نه ویلوګ او روکا خوښ شوې وینو مونږ چینل ته سبسکرایب مو او شیر مکو یو خپل غونډه کمنټ مو کوګره چې دا غریب لګیا د اختر خان دا عمره مهنت کې وی غریب او بس دیوالې ځان لیو کړو او مخامخ کار مته پته او بس کې مونږ ګډم خوښ شوې نو خامخ شیر کو دوستانو ته مونږ چینل سره خامخ سبسکرایب کو